نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. اما غدای چې هغه تاسې له خاورې نه پیدا کړی، بیا له نطفې نه، بیا د وینې له بوټۍ نه، بیا هغه تاسې د ماشوم په بڼه راباسي، بیا تاسې لویوي تر څو چې تاسې خپل پوره قوت ته ورسیږئ، بیا مو نور پسې لویوي تر څو چې تاسې د زوړوالي سن ته ورسیږئ، او له تاسې نه څوک لا د مخه بیرته غوښتل کیږي. دا هر څه د دې لپاره کول کیږي تر څو چې تاسې خپل ټاکلي وخت ته ورسیږئ او کېدای شي چې له عقل نه کار واخلئ. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. دا هغه ذات دی چې ژوندي کوي او مړه کوي، نو کله چې د یو څه فیصله وکړي نو ورته وایي شه نو وشي. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنا يصرفون. تا هغه کسان ولیدل چې د الله په آیاتونو کې جګړې کوي، کوم لوري ته هغوی ګرځول کیږي؟ الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. دغه خلک چې دغه کتاب او ټول هغه کتابونه چې موږ له خپلو پیغمبرانو سره لیږلي وو دروغ ګڼي، ډېر ژر به دوی ته معلومه شي کله چې توقونه او زنځیرونه د دوی په غاړو کې وي چې له هغو نه په رانیولو سره دوی د ایشېدلو اوبو خواته راښکودل شي او بیا بیرته د دوزخ اور ته ننویستل شي. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين. بیا به ورڅخه پوښتنه وشي چې اوس چیرته دي له الله نه پرته نور خدایان چې تاسې هغوی شریکول؟ دوی به ځواب ووایي ورک شول هغوی له موږ نه.